بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم بنامد خدای چې ډېر لوی مهربان او بهمن کې ذات یم په دې رچل کې مونږ کړه او سیلیټر هم کړه سیلیټر نه یعنی سیلیټر مونږ چا نه کړه ونی سیپلا ته ما کوم سامان ور کړه او سیپلا نه ما سیپلا ما ته چې بده کې کم آیټمس کم خراب دي دا زه تا ته واپس کول غواړم نو ما سیپلا نه واپس کړه یعنی هغه تل چې سیلیټر نه ویلې شي صحیح شو یعنی ما ستر نه کړو سیپلا نه ما سنې سامان واپس کړه و ہاں ادا ہوں زموں گا تیر لیکچر کے ہم ریکارڈنگ ہم شو ادا لیکچر زموں گا تیرا نئے لیکچر ہو صحیح شو آنستہ سب بنا یوزلی ریوائز کر لوں ہاں نن منگا سٹارٹ کو سنیں گے پن لیکچر کے مصر دے پیرول دے پیرول نو مخ یو مصر یو کمانڈ دے شغت ویلی شی رائل جنرل ویلی شی رائل جنرل سے پر منگا استعمال ہو رائل جنرل منگا دے پر استعمال ہو چھ کچر تے کہ مازر پر جنرل انٹری کی مان غلطی ہو شنو آغاز سکوں کریکٹ کرو دو پر سکوں را جنرل استعمال ہو صحیح شو ہاں بیم سے دے پیرول دے یعنی پیرول سے توائی فیرول چې دی موږ سره فار ایگزامپل ماسره آرګنایزیشن دی یا ماسره کمپنی یا ماسره انسټیټیوشن دی دې دپاره چې په دې کې موږ سره څه دی په دې کې موږ سره امپلائی هم ضرورت دی کنه یعنی که موږ کمپنی جوړ کړو کمپنی کې ماسره امپلائی ضرورت دی که زه آرګنایزیشن جوړ کړم نو ماسره څه دی هغه کې ماسره امپلائی وي صحیح شي موږ سره انسټیټیوشن کې موږ سره دې کې امپلائی وي نو امپلائی دپاره موږ څه کوو امپلائی دپاره موږ سیلری څه ترتیب کوو یعنی ته به امپلائی د څه ورکوې یعنی ته به سیلری ورکوې هغه دپاره ته څه کوې ترتیب کوې ان آل دغه موږ څه کوو پیرول کې موږ نن کار کوو سره موږ جوړو یعنی پیرول به جوړو او پیرول کې موږ سره ګروپ دی ګروپ امپلائی دی سره موږ سره امپلائی دی دا موږ جوړو صحیح شو او دینه موږ هیڅ راځم د دې کې موږ سره یو کمانډ دی چې هغه زس کوم یو ځلې تاسو ته کوم صحیح شو دا کې ترانزیشن کې موږ سره دی واشر واشر باندې چې کلم کلیک کو دلته کې موږ سره وګورم موږ دا وګورم کنه چې موږ دا F1 نه وګورل F1 د انوینټری بلر بٹنز ته صحیح شو ډیټ دی کمپنی دی اکاونټ دی پیمنٹ دی ریسیپټ دی ان جنرال دی سیل دی کریډټ نوٹس دی پرچیز دی ڈیبٹ نوٹس دی ریو جنرل څه کوم دی دا موږ سره دا انټری صحیح شو ان موږ به دا وکړو صحیح شو دا د بل چې کوم کمانډ دا موږ سره کوم دا موږ ویلی دی صحیح شو د دې ټاپک موږ سره شته دی او موږ ویلی دی صحیح شو موږ سره کوم را جنرال باندې کلیک کوم صحیح شو فار ایگزامپل ما سره دی کیشن هینډ کې ما سره دی سمره دی مسره یعنی ما ته دومره پته دی چې 20 لاکھ آی تھنک 33000 روپے مسره پکې صحیح شو حل لګي زه ګورم دلته فار ایگزامپل دی هوم ایکسپنس دی صحیح شو هوم ایکسپنس دی کې مسره کو یعنی 50000 روپے مسره کړلې 50000 روپے ما او ایکسپنس وکړل اوکے دلته کې کم نه دی وکړم صحیح شو کم نه دی وکړل زه ته فار ایگزامپل دا واپس دمه صحیح شو دلته کې زور ته وایم چې زه فار ایگزامپل ورته وایم چې ما بلڈنگ یا بک ایکسپیرینس اوکے صحیح شو 50000 دلته کې راشه چې شنی دلته کې ما سره کیش کیش ته کنه دلته کې زبست کوم کیش نه بزو پیسې ورکوم صحیح شو کیش کې ما سره پیسې نشته نو زه کوم کیش ان هند به استعمالوم صحیح شو کیش ان هند کیش ان هند کې ما سره څومره دي نو ما سره 20 لاکھ 13000 روپے نه صحیح شو څومره دي 20 لاکھ 13000 روپے ما سره دي په کیش ان هند کې اوکے کیشن ہینڈ کی دی کہ دوبارہ رازم دلتی کی ماسٹر دے فار ایگزامپل کمپیوٹر ایکسپیرینس دے اوکے کمپیوٹر ایکسپیرینس دے کہ ماسٹر دی 5 لاکھ روپے دی آئی تھنک سو 5 لاکھ روپے دی ماسٹر پر دی کی ماسٹر دی سوری سوری 50000 روپے دی ماسٹر اوکے دس 20000 روپے زور کو اوکے صحیح شو دلتی کی ماسٹر دی 2 اوکے کیش صحیح شو کیش ان ہینڈ اوکے صحیح شو یعنی ما 20000 روپے اوس وګرا ما سره ال کی 20000 13 نہ سوری 20 لاکھ 13000 روپے ما سره وی او دل کی ما سره تمره پاتې شو ولې چې ما سره کوم ایکسپنس وګړو غنا نو 19 لاکھ 93000 روپے ما سره پاتې شو ولې صحیح شو دا زه کوم سیو کوم دا شو وای سلیکټ کا اوکے موږ سره وشو غنا دې لپاره زه کوم دوباره ال کی ما کوم ایکسپنس کړ کمپیوټر ایکسپنس کړو دل کی زه وتم کیش ان ہینڈ صحیح شو کیش ان ہینڈ دلته کې سلیکټ کې یعنی کته ته چرته غلطی شي نو ته دوباره هم کولای شي ال د ماسر کیش ان ہینڈ کې ماسر 20 لاکھ 13000 روپے خو 20000 روپے څو ما کمپیوټر ایکسپیرینس وکړ ال ته ما ته ماته شولې 19 لاکھ 93000 روپے تھینکس 19 لاکھ 93000 تمره پاتې صحیح شو دا کې ورته موږ شو کې صحیح شو کیش ان ہینڈ 19 20 لاکھ روپے 13000 دي کنه صحیح شو د دې زوس 20000 روپے ورچوم صحیح شو دلته وګوره تیشې نه کمپیوټر ایکسپیرینس نه دلته راشه کمپیوټر ایکسپیرینس باندې کلیک وکړه اوګره 20 لاکھ الګ ما شو 20 لاکھ 33000 خپل خپل ته پیسې مکمل کمپلیټ شولې ولې موږ شو 30000 روپے شولې اوکے دا موږ څه کو دې کسه سیټ کول پره کریډ کول پره موږ څه کو
دغه کمانډ موږ استعمالو صحیح شو د دې ګوز سره اعظم دین اورستم موږ کوو پیرول پیرول څه دی پیرول ما هم مخکې درته ایکسپلین کړو چې پیرول موږ سیلری یعنی موږ خپل امپلای د پر موږ سیلری سلیکټ کوو صحیح شو یعنی یو ترتیب جوړو موږ سیلری او امپلای د پر دلته کې ماستر دې ګورم ماستر کې ماستر دې سره دوا کمانډ دی صحیح شو ماستر کې ماستر نو دوا کمانډ یو اکاونټ ان فور یو انوینټو ان بینم بیا کدی نو ورسې لاندې لیکل سیکنډ موږ سیکنډ کمانډ موږ سره ترانزیکشن ترانزیکشن کې موږ سره اکاونټینګ واچر دې اینڈ پی انوینټری واچر دې دلته کې موږ سره فی رول ان پو نشته نه فی رول کمانډ موږ سره نشته صحیح شو دې ان کول لپاره موږ سره کو کدل دې کې موږ راشو اکاونټ واچر تراشو دلته کې موږ سره ایف رول دلته کې هم نشته دي د دې پر موږ د کیبورډ طرفه موږ کنټرول ایف 11 وای نه ایف 11 سره موږ دلته کې یو مینیو خلاصيږي چې هغه د سیویل شي دلته کې موږ سره مکمل ټول کمانډ دي سوري صحیح دلته کې ځنه اعظم ایف 11 پریس کوم ایف 11 سوري ایف 11 تر اعظم دلته کې ما سره او ګل دلته کې ما سره هم ان شو راځي صحیح شو دلته کې کم کمانډ دلته کې موږ سره په دې مینیو کې نیو تاسو کولای شئ چې ایف 11 پریس کړئ نو ایف 11 پریس سره تاسو یو وینډو او وینډو خلاصیږي نو هغه موږ سره ټول مکمل کم کمانډ پکې او ځنه ته ان کولای شئ او که ته ان کول وړه نه ته به یس کې وای به پریس کې انټر انټر باندې به راشي صحیح شو یس بکې او که ته نه وړې دلته کې ته به نو کې ان ان پریس کړه نو تاسو مست کې هغه کمانډ تاسو سره ناراضي صحیح شو دلته کې ما سره هم رډی شته ایف ایف 11 ما پریس کړو صحیح شو دلته کې راشه اکاونټ فیچر دا اکاونټ فیچر کې دلته کې زوګو مینټین فیرول چې د مثلا نو ده دلته کې لیکلي مثلا مینټین فیرول وګړه دلته کې مثلا سري نو لیکل دی وګړه دلته کې موږ سري فیرول چې څنګه مینټین فیرول موږ سري نو نه دلته کې زوګو چې ځا مثلا انشي وای سلیکټ کا انټر کا یس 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 موږ سره کدی باندې کلیک وکم وګړه سوري موږ سره یس شو یس اوکے زرا اعظم دلته ګورم موږ سره ماستر کې موږ سره فیرول الا کم کمانډ دی فیرول ان کو دلته ورته دې ګورم موږ سره دلته کې فیرول ان پرالو او ترانزیکشن کې موږ سره فیرول ان واچر هم دلته کې رالو صحیح شو فیرول واچر هم دلته کې رالو که دلته کې زلاړ شم اکاونټینګ واچر ته لاړ شم دلته کې ګورم دلته کې موږ سره فیرول دلته کې موږ سره راغلی وی صحیح شو دلته کې موږ سره فیرول راغلی وی ای تھینکس میمو ڈیبٹس ورجیس کریڈٹس نیمنٹس داو گرا پیرولو بٹ اس نظر مسرا ایف 1 چھ مسرا دل دے کی مسرا راگ لے دے اوکے زو واپس بیا جمع دل دے کی زو پیرول ان بو زو تم پیرول ان بو مانے زو سکار کوم سٹیشن اس مدد دے کوم سیلری زو دتا ترتیب کوم زے امپلائی جوڑ ور وانم نو زو سکوم پیرول ان بو مانے کلک کر دل دے کی پے ہیڈز پے ہیڈز باندې چې کله کلیک وکړئ دلته کې راځي کریئیټ یعنی تاسو کې زه پیرول امپلای جوړوم صحیح نه دلته کې کلیک کړم دلته کې تاسو سلیکټ کړم پیرول صحیح شو نو دلته کې موږ سره سره کریئیټ شو بیسک بیسک سیلری وزو د تور کوم صحیح شو بیسک بیسک سیلری اوکے دا به ته فریش کې صحیح شو دلته کې راشه وګرا موږ سره چې کوم دی فی هیڈ ټایپ کوم دی موږ سره ارننګ فور اپلای دی کنه امپلای باندې ته کلیک وکړه اوکے صحیح شو دلته موږ سره ډایرکټ ایکسپنس دی کنه اوکے ډایرکټ وکړه صحیح شو موږ سره سره یس افیکټ نیٹ سیلری اوکے یس نیم ټو افیر ان پیس لدا موږ سره آپشنل دی صحیح شو دا یس سیلری دا موږ سره یوز اپ گریٹلی یس اوکے دلته به تاسو کې دلته کو پلیټ ریټ کې صحیح شو پلیټ ریټ اوکے دلته کې به تراشي منتی صبر کوي چې کلکولیشن پیریډ ان ته دا منتی ورکې د ډے ورکې ایت د ویک ورکې زو ته چې زو د منتھلی د ته زو سیلری ورکوم نو ته کې سلیکټ کې دل دغه موږ لیکلې دي ډاونورډ روټینګ نارمل او روټینګ هاف ورډینګ او فورډینګ بدل کې سلیکټ کې اوکے راو چې صحیح شو دل دغه یس موږ سره دا چې شو موږ سره یو بیسیک سیلری موږ جوړو زو ته چې زو د ته کې موبایل الاو سم ورکوم چې به موبایل ولا پیسې خزم ورکوم موبایل ول پیسې خمر کوم صحیح شو موبایل ول پیسې خم ز زور کوم موبایل ول پیدل ارنګ ارنګ صحیح شو ډایرکټ ایکسپنس اوکے ان دراشه پلیټ ریټ اوکے د لګراشه منت اوکے د لګراشه اف ورډ اوکے انټر یس صحیح شو د ته زر رینټ ایکسپنس ریټ ان زور د ته زور کوم رینٹ ہم ورک ہوں کہنا ہاؤس رینٹ ہم ورک ہوں صحیح شو ہاؤس رینٹ ہم ورک ہوں صحیح شو ہاؤس رینٹ ہم ورک ہوں یعنی زیادہ کور کریا ہم سکم ورک ہوں دیتا ڈائریکٹ ایکسپینس اوکے
دلته براشي لټریټ ته براشي اوکي دلته کې موږ سره منت به سلیکټ کی دلته کې موږ سره اف ورډ به سلیکټ کی اوکي اوکي یس صحیح شو دلته کې موږ سره څه شو دا موږ وګورو زه بل ورکوم چې رضا فور اگزامپل کمپیوټر ایکسپینس هم ورکوم صحیح شو کمپیوټر ایکسپینس یعنی کمپیوټر سره کمپیوټر سلری زه هم ورکوم صحیح شو دلته کې به تاسو ته کمپیوټر سلری اوکي سوری سے کمپیوٹر سیلری اوکے ڈائریکٹ ایکسپینس یس یس اوکے لیٹ ریٹ یس منتھ اوکے دلے کے تس زیاد سلیکٹ کولے شی اسی زن ستار دو پارا ماسے دو دری انٹری آنے وکر سی شو دلے کے تم سلیکٹ کولے شی انت دلے کے تنور ہم ورک کولے شی تو دے شی بیلڈنگ یا سیلری اور کوم یا توڑ دے شی آفیس رینٹ اور کوم یا پر ایگزامپل تو بک رینٹ پر کوم یا پر ایگزامپل لیپ ٹاپ رینٹ پر کوم یا ویکل رینٹ پر کوم تس زیاد نہ زیاد دلے کے تم تو اور کولے شی انٹری کولے شی سی شو خود دلے کے زرا زم سکوم زو واپس را دلے کے زیو بل اور کوم چی ایڈوانس زنی کسان دسوی چی ایڈوانس کے واڑی سی شو ایڈوانس کے واڑی پیسے صحیح شو ایڈوانس سیلری اوکے ڈائریکٹ ایکسپینس گراشا اوکے لیٹ ریٹ کا اوکے دلتے مصر دے منت دلتے مصر آف ورڈنگ اوکے سوری دلتے کی چھ ماں کم ہوں دلتے کی سوری ماں خیال دے دلتے کی زہ دلتے پس بیازے ماں صحیح شو دلتے کی رازم ایڈوانس ایڈوانس کلتے کی ذرا زم ڈیٹیکشن فرام امپلائی صحیح شو ڈیٹیکشن فرام امپلائی زکا چیزو خب امیاشتے آخری کی ذرا سکم دین اوزو پیسی احالم کرنا صحیح شو مصر کرن کرن لیبیلیٹی وزل دیکھ سلیٹ کی اوکے دل دیکھ بتا سکیں راشا صحیح شو پلیٹ رائٹ اوکے منتا افورڈ اوکے یس دا سو پلما امپلائی جوڑ صحیح شو دل دیکھ کتگوری چیرے ما ارادا انٹرانی پشیوی جی اگرانی چیز تو ڈسپلی با نکلے کو دل دیکھو گرا ایڈوانس سیلری بیسک سیلری کمپیوٹر سیلری ہاؤس رینٹ موبائل الیوس دا تا سکی دا تا جوڑ پلو صحیح شو دل دیکھو واپس راشا صحیح شو مونگ سر دل دیکھ جی بیا فیرول ایم پو ترازم صحیح شو فیرول ایم پی ترازم امپلائی گروپ پر ایگزامپل دل دیکھ مونگ سر چی دل دیکھ جب دی با نکلے کو کم صحیح شو دل دیکھ مونگ سر امپلائی گروپ دیں امپلائی گروپ سے مطلب شو سیفلا دے امپلائی گروپ دا مطلب دیں چې پر ایگزامپل زما یو برانچ دی صحیح شو زما پر ایگزامپل سوری زما یو دکان دی صحیح شو زما یو دکان دی دلته کې په ارباب روډ کې زما یو دکان دی خو زما بزنس ته کوم دی هغه انکریز کېدلو ورځ پر ورځ زیاتېدلو نو زما سره په یو دکان کې نه تلل مای شي پر ایگزامپل دا یو صدر کې یو دکان خلاص کا یا پر ایگزامپل یا بورډ کې خلاص کا یا حیات آباد کې خلاص کا زما برانچونه زیات شول صحیح شو نو چې کله زما برانچونه زیات شي نو هغه کې مختلف امپلائی دي کنه دلته کې مثلا سره امپلائی پانچ وي بلکہ وہ دس بھی بلکہ وہ پندرہ بلکہ وہ یو نہیں بلکہ وہ پانچ بھی صحیح شو نہ دے دے پا رہا سکوں زو امپلائی گروپ جڑاؤں امپلائی گروپ جڑا شیر ہمارا سر فار ایگزامپل سزما دکان چکم دے دل چیز ہمارا سر دے یعنی لیپ ٹاپ ریپیئرنگ دے صحیح شو لیپ ٹاپ ریپیئرنگ ال دے کے لیے موبائل ریپیئرنگ زما سیکنڈ برانچ کی بلکہ کے لیے زونگ یا فار ایگزامپل بل نامہ ور کرے دے صحیح شو گلیکسی موبائل ریپیئرنگ دے یا فار ایگزامپل مختلف نامے کرے خود زما سری وقت کی مثلا امپلائی دی مختلف امپلائی دی مختلف امپلائی دے پر سکم سے دل دے کسے کم امپلائی گروپ جوڑا صحیح شو دل دے کے راشا امپلائی بانے کلک ہو کا امپلائی گروپ شو کریٹ دل دے کے منگ سکوں سنگل گروپ دل دے کے منگ زکا جوڑا ضروری دے دل دے کے زو سکوں سنگل گروپ جوڑا سنگل گروپ دے جوڑا دل کی ماسرا ایڈریس لگ لین کی دے یعنی ماسرا فار ایگزامپل زو ہوتے ماسرا زے امپلائی ماسرا کار کی دے غو زو مکمل ٹول انفارمیشن سن زان سرا حاصل ہوں کہ دے سبا دا امپلائی مانا لارج سے پتہ لگی یا ورکش یا ہائیڈ ایس ڈائمنڈ یا ڈائٹ صحیح شو اینی ون پرابلم را دلای شي صحیح شو نو خو زه کوم دلته کې سنگل گروپ باندې زه کلیک کوم چې دلته کې مثلا تفصیل یعنی مثلا ډیټیل زه دا امپلای ولا دلته کې لیکل شم صحیح شو دلته کې زه راځم نو تاسو کولای شئ چې سنگل گروپ باندې تاسو کولای شئ امپلای گروپ جوړین تاسو سنگل گروپ باندې کلیک کوئ نو سنگل گروپ باندې چې کله وکړئ دلته کې مثلا کریټ لیکل کریټ سنگل گروپ نه تاسو کولای شئ جوړولای شئ کریټ دلته کې مثلا لیکلی دي فار ایگزامپل ما سره دلته کې دي او نیم شو فار ایگزامپل ما سره چې کوم دی کوم دا اوس فار ایگزامپل ما سره مختلف دي کنه ما سره دلته کې یو ارباب روډ باندې ما سره یو دکان زما خپل دکان دی زما سیکنډ برانچ دی هغه په صدر کې دی بل برانچ زما دی په بورډ کې دی نو هغه لپاره زه کوم دلته کې زه امپلائی گروپ جوړوم دلته کې زه فار ایگزامپل ما زه دی کنه دویم چې کوم دی سیف الله صحیح شو سیف الله
سيف الله فور اكزامبل جو تاين چي نوكيا ريفيرينگ سنتر اوكي دا شو صحیح شو دلته کې نیکسٹ کا دلته کې څنګه پرائمري صحیح شو يس اکسپټ کا بل ما سره عبد الله صحیح شو عبد الله فور اكزامبل دا ما سره سم سمسنگ ریفيرينگ صحیح شو ریفيرينگ سنتر پشاور اوكي دا ما سره دویم شو اوكي دا ما سره دویم برانچ شو اوكي دلته کې بس کې يس سلیکشن یعنی تاسو راک برانچ نور زیات وین تنور هم کولای شي چې دلته کې سکی ته سلیکټ کې اوکې زرا زم سکیپ باندې و یس کم اوکې د زو وړه مې چې دا جوړ شي دی او کنه شي ډسپلی باندې کلیک وکړو ګرال دي کې مثلا عبد الله سمسنگ ریپیرینګ سنټر موبایل پشاور دی او بل سیف الله نو کې ریپیرینګ سنټر دی صحیح شو ما سره دوه شو کنه دوه برانچ نه صحیح شو و زو وړه چې دی کې مثلا مختلف امپلای دی یعنی فور اگزامپل عبد الله سکم امپلای دی یس سیف الله سکم امپلای دی صحیح شو دلته کې زرا زم سکیپ باندې رازم دلته کې سکو امپلائی باندې بدل کې کلیک وکړه صحیح شو امپلائی بدل کې کلیک وکړه امپلائی دلته کې موږ سره ځري امپلائی باندې وکړه کلیک وکړه راشه کریټر کریټ دغه لو دلته کې مثلا د فور اگزامپل وکیل خان چې کم دی صحیح شو وکیل خان د مثلا اوکې دلته برا شي کم شې سره دی دا فور اگزامپل عبد الله سره پون سیف الله نوکیا ریفیرینګ سنټر کې دا موږ سره دا امپلائی چې کم دی سیف الله نوکیا ریفیرینګ سنټر کې دی صحیح شو دې سره دی صحیح شو دے ڈیڈ بورڈ سو لیکن صحیح شو دے سکے امپلائی نمبر ور کے فور اگزامپل دا مسرا امپلائی نمبر سو صحیح شو دل دے کی براشا ڈسکنیکشن کی چلی گئی ارے نام سر سر ایک کنٹینٹ دے سیل مین دے شیشے دی جو تے انچ دا مسرا ایک کنٹینٹ دے صحیح شو ایک کنٹینٹ دے صحیح شو ایک کنٹینٹ شو فور اگزامپل دے مسرا فنکشن شی دی سر فور اگزامپل سیل مین دے صحیح شو یا فور اگزامپل مسرا دے سیلز مین دے صحیح شو سیلس مین شو دلی کے طور طریقے شو لوکیشن دا کم زرے کوہارٹ سی ٹی اوکے دلی کے لیگے شے ڈیٹا پر جنڈر سے میل لے صحیح شو دلی کے مسئلہ ڈیٹا پر سے دیں تو دیں چھ بیس صحیح شو سوری بیس بیس زیرو چار اوکے ٹو تھاؤزینڈ سوری نائنٹین سکس اوکے سوری ماں خیال جی کہ تاریخ دل دیکھیں مسئلہ ایکٹیویٹ نہیں لے جگہ دل دیکھیں مسئلہ سکی تاریخ نہ واڑی تاریخ نہ آلی صحیح شو بلے مسئلہ گروپ سے کم دے او پازیٹیو دے اوکے صحیح شو بلے سر مسئلہ پر اگزامپل فادر نیم سے مسئلہ جی ایچ یو ایل اے ایم سن اوکے بلے ایڈریس سے دے کوہاٹا سی ٹی نیر ٹو ڈگری کالج اوکے دا شو صحیح شو کانٹیکٹ نمبر اس دے مسے دا کانٹیکٹ نمبر دے اوکے بل ای میل ائی ڈی سے دے وکیل خان 843 جی میل ڈاٹ کام اوکے دلے کے دے بینک کم دے کے بینک نیم اس کم دے جو تے چیز ما نیشنل بینک کی دے نیشنل بینک دے سوری دے دی امپلائی چھے دے نیشنل بینک نیمز چھے دے نیشنل بینک کی دے صحیح شو اور دا برانچ کم سے کی دے دا پشاور کی دے صحیح شو بینک اکاؤنٹ نمبر اسم دے دا اکاؤنٹ نمبر دے صحیح شو دا اکاؤنٹ نمبر دے دا بسی کی دل دے کی وہ ایس کے صحیح شو اس سے پر اگزامپل سے پلا سا بل کم امپلائی دے جو تے جس سے میبلا سے کم دے آگا اور سرا دے سرا امپلائی دے اوکے اگر سے مسرے سے پلا سرا دے راشا اوکے دل دیکھے اگر سی شیئرنگ سرا فور اگزامپل سیل مینز دیں سیلز مین دے اوکے سوری یار لفواس نام ناشی دیں سی پر لارم سرا اوکے نظمہ سرا دے لمبر نظمہ سرا لمبر شو صحیح شو فور اگزامپل دام لمبر شو اور دل سرا مسرا سیل مین دے صحیح شو دلدی کم سر پنکشن تور کولے شی بل سور کولے شی زدائیں چی دار پیشاور سی ٹی اوکے پیشاور سی ٹی دلدی کم سر جنر میل دے اوکے دلدی کم سر ڈیٹا بٹ نالی بلڈ گروپی کم سر سرے تو تین چی او نیگیٹیو دے اوکے صحیح شو اگزامپل فادر نے مجھے خان جان دے صحیح شو دلدی کم سر ایڈریس اور کوشن چی نیر یونیورسٹی روڈ
یو تل چې صدر صدر صحیح شو دلته کانټیکټ نمبر د مو سره نه کانټیکټ نمبر شو که ایمیل آی ڈی وی نه ایمیل آی ڈی خمر کولای شي دلته کې مو سره بینک چکم دی یو بی ایل بینک اوکے دی بینک نیم چکم دی یو بی ایل دی برانچ کوم ځای کې نه پېښور کې نه اوکے دلته کې کون نمبر ته خمر کولای شي د مو سره کون نمبر دی اوکے یس دلته کې ما دوا جوړ کو نه دلته کې ته کولای شي چې نور خم زیات جوړ کړي و د خو ما سی په لاس سره دا امپلای شو زه غواړم چې سره عبد الله سره زم انځو سو عبد الله سره کوم کوم امپلای دی سیشن ها عبد الله سره امپلای چې کم دی هغه زه ته چې کریم خان چې کم دی هغه سره امپلای دی اوکے عبد الله سره دلته کې عبد الله سره کې عبد الله سمسنگ ریپیرنګ سنټر اوکے دا مو کې سیشن دل دی ما سره دی پر ایگزامپل دل دی ما سره دی ایمپلای آی ڈی چې ما سره چې شي دی دا غره اوکے دل دی ما سره اکاؤنٹنٹ دی شي شو اکاؤنٹنٹس دی اکاؤنٹنٹس اوکے دل دی ما سره پر ایگزامپل لکه ورکو شي چې کې سیلمن دی بل څه دی کیشیر دی څه ورکو له شاو ته ورکو له شي لوکیشن دی ما سره پېښور دی پېښور اوکے دل دی ما سره میل دی ما سره اوکے پہلے ماسرا گروپ پر کوشش تھا مکمل دل دے کہتا مختلف نامی پر کوشش جان خان دے اوکے آدمی خان جان کرو دل دے کہ دل دے پر ایگزامپل دا نام زو تھا سیٹ کوما صحیح شو دل دے ور کوم چیز زاہد زاہد اللہ اوکے دل دے کہ ایڈریس دے مکسرا صدا دا پورو ایجنسی اوکے دا ور کو دل دے کہ مکسرا کانٹیکٹ نمبر سے کم دے مونږ سره دا کانټیکټ نمبر دی اوکے بلې مونږ سره ایمیل آی ډی چې وي ایمیل آی ډی ورکې ورکې دلته کې ما سره دی فار ایگزامپل زه وتایم چې ما سره دی خیبر بینک خیبر بل بینک صحیح شو دلته کې ما سره څه دی فار ایگزامپل برانچ دی پیش کوهاټ کې دی اوکے کوهاټ دی دلته کې ما سره اکاؤنٹ نمبر چې کوم دی ما سره دا بل انفلایز دی د پر اچوم صحیح شو زو تین چې ما سره څه دی اکبر خان چې کوم دی یا زو تین جاوید خان چې کوم دی اوکے دا ما سره دی نن چې سره د زو تین چې عبد الله سره دی اوکے دلته کې کون نمبر ورکې امپلای نمبر آی صحیح دی امپلای نمبر دا غوښتم سره فار ایگزامپل دلته کې څه دی دا موږ سره ای کانټینټس دی ای کانټینټس دی بل نمو سره دا اور کول شي چې لوکیشن مو سره شي دا وته چې دا مو سره هنګو دي اوکے هنګو دي دا مو سره میل دي اوکے نمو سره ډیټا برت نمو سره فار ایگزامپل او پازیټیو نمو سره یا بی پازیټیو دي اوکے اني ون یو سلیکټ کول شي بل نمو سره شری فادر نیم دي فار ایگزامپل ما سره دي امیر خان دي اوکے ایڈریس مو سره دي دا مو سره کورن ایجنسی دي اوکے کانٹیکٹ نمبر مو سره دا دے کانٹیکٹ نمبر بور کے ایم ایل آئی ڈی بور کے دلتے کی ما سره دے ایچ بی ایل بینک دے کون سے دے ایچ بی ایل کی دے اور برانچ کم دے مو سره فار ایگزامپل برانچ مو سره دے پشاور کی دے اوکے دلتے کی کون نمبر بدا بور کے نو ما سو ڈول دلتے کی ما امپلائی صحیح شو ما دو دو امپلائی جوړ کړل یو سر بلا سره چې کوم امپلائی دی هغه دو دانی دی هغه په صدر کې دی فار ایگزامپل ګرام زما برانچ کم دی زما تړ برانچ کم دی هغه ما سره فار ایگزامپل بورډ کې دی نو هغه چې کم دی هغه برانچ دی عبد الله ریپیرینګ عبد الله گلیکس موبایل ریپیرینګ دی صحیح شو هغه چې کوم امپلائی کار کوي هغه هغه سم دو امپلائی کار کوي دې سره دو امپلائی کار کوي صحیح شو کم کم امپلائی کار سره کوي دې لپاره چې ګورم چې ما سره کم کم امپلائی دی ورسره صحیح شو دلته کې راشه ډسپلی باندې کلیک وکړه دلته وګوره جاوید خان چې دی هغه چا سره کار کوي نو هغه امپلائی چا سره دی عبدالله سمسنگ ریپیرنګ سینټر پېښور صحیح شو کریم خان چې دی علام عبدالله سره دی سمیع الله چې دی سیف الله سره دی او وکیل چې دی سیف الله سره دی صحیح شو ما دوه دوه څه کړل دوه دوه امپلائی دې سره کار کوي زه غواړم چې دلته کې زه څه وکړم سو دلته کې فار ایگزامپل زه غواړم چې دلته زه څه کوم سیلري سلیکټ کړم سیلری سلیکٹ کوم صحیح شو دې ته ما سره سیلری سلیکٹ کوم دلته کې برابر شي سیلری ډیټیل باندې بکلی کو کې دلته کې څنګه کوم دې ته ز سیلری کریئیټ کوم صحیح شو اوس فار ایگزامپل جاوید خان چې کم دی هغه د ز کوم هغه د ز سیلری سلیکٹ کوم جاوید خان چې کم دی هغه عبد الله سره دی عبد الله سره امپلای دی دې ته پاره ز کوم سیلری سلیکٹ کوم دا ما سره څه کې دې ته ز کوم فار ایگزامپل دا ما سره سیم بیسیک سیلری دې ته ز ور کوم یعنی 20000 روپے دې ته ز
بیسک سلری ورکوم صحیح شو یعنی بیسک سلری ورکوم بل سر کوم دلته کمپیوټر سلری خام ورکوم صحیح شو کمپیوټر سلری خام ورکوم سن ورکوم دته ز پر ایگزامپل ورکوم 10000 روپے کمپیوټر سلری خام ورکوم دلته کې انټر کا بیا لږ پر ایگزامپل ز هاوس رینټ خام ورکوم صحیح شو یا موبایل لون سن موبایل خام او ز دته ورکوم 5000 میاشتې صحیح شو 5000 زمون دته میاشتې ورکوم بل تور کول شي هاوس رینټ ورکول شي ته هم ورکول شي دلته کې ته سګه سلیکټ کول شي دلته کې اند باندې کلوګ غږ زموږ سره اند شو اوکې دلته کې راشن سیو گا ای ما سره کول نو جاوید کې امپلای چې کم دی هغه عبد الله سره کار کوي چې عبد الله سره په کپنې کې ریم نو غږ زموږ سره په بیسیک سلری موږ سره 20000 دی د کمپیوټر سلری هغه سره 10000 دی او د موبایل الون سره موبایل زو موږ د جنت ورکړې د صحیح شو د موبایل ولې سم دی هغه موږ سره 5000 دی میاشتې دی صحیح شو د دې میاشتې دیو سلری شو بل د پر ایگزامپل سی په لاسر چې کوم دی سی په لاسر دی او سی په لاسر چې دی سمیولا ته څومره دی سلری ورکې پر ایگزامپل سلری وسو کې دا ورکې بیسیک یعنی بیسیک بنیاد ان څومره ورکې د دې ورکې یعنی 40000 روپے ورکې صحیح شو ولې دا موږ سره چې زیات کار کوي او د کمپیوټر سلری خمر کې سر کمپیوټر سلری څومره 20000 ورکې صحیح شو د څه کې 20000 ورکې موبایل ولې څومره ورکې دا هاوس رینټ څومره ورکې هاوس رینټ دا ورکې 30000 روپے اوکې تم موږ سره څومره شو ایڈوانس ان ان لیس باندې وکړه دا موږ سره شو شو دا موږ سره د نس پلس چې کوم امپلای دی سې پلس څومره تنخوا ورکې یعنی بیسیک سلری څومره ورکې 40000 کیمرو سلری کې 20000 ورکې هاوس رینټ څومره ورکې 30000 ورکې صحیح شو دا موږ سره کوم دا امپلای دی فارم موږ سره پلی دا انټری اني وکړل صحیح شو ان موږ سره وکړو موږ امپلای دی فارم موږ سره سلیکشن وکړل نه موږ وتا پیرول سلیکټر موږ یو ترتیب ورته جوړ کړو صحیح شو بیا چې موږ په دې کې موږ په سوګه امپلای ته موږ تنخواهانه ورکو صحیح شو ان موږ پیسې ورکو صحیح شو دا خو موږ پیسې ورکو نن موږ سره ټاپیک اوسې کولا د موږ سره دا ټاپیک چې موږ سره امپلای دي مختلف برانچونو کې موږ سره امپلای دي اول خو زما یو دکان او دکان زما بزنس چې کوم هغه انکریز شو نو یو دکان کې زما سپورٹ نہ ہونے والی چیز ہے بل برانچ کھلاؤ کم نما مختلف برانچ نہ کھلاؤ کر یعنی یو مصدر کے خلاص کھلو فار ایگزامپل یو نہیں فار ایگزامپل بورڈ کے خلاص کھلو زو وانا میں شی حسر از کم امپلائی دی سے بلا سر کم امپلائی دی یعنی عبد اللہ سر کم امپلائی دی چیز نام سے انفارمیشن نہیں چیز سے بلا سر سے کم دی سمی دے او وکیل امپلائی دی سر دوائیں امپلائی اور سر دی سو یہ شو اگر سلری دے اگر 10000 یا 20000 روپے تن خان ہے اگر بیسک سلری ورکے ان کمپیوٹر سلری هم ورکي موبایل سره سلری هم ورکي صحیح شو ان پر ایگزامپل د لاست رزکم امپلای دی هغه سره دوه امپلای دی صحیح شو ته دا کوم مختلف زیات برانچ نشتا زیات برانچ نه دي کوم ته د امپلای ولا د دې کې ته ځان سره ریکارډ سیو کولای شي صحیح شو نو موږ ان شاء الله نور به سبا وای د زم کنن فیرول بو چې فیرول کې موږ سره ټول امپلای دی پر موږ ترتیب جوړ کړو ان سلری ترتیب ورته جوړ کړو صحیح شو ان شاء الله که خیر وي نور به پراتلونکي کې لیکچر کی نشل ہم پدے گی نور کار ہم کو یعنی نور کار ہم پہ کی پاتے دیں ان شاء اللہ نور بہت سبا بھائیوں نو کس پرابلم ہی نو تاسو دا یو زلی ویڈیو کو رہیں ان شاء اللہ تاسو بس پرابلم نہ کریٹ کی گی اور کریٹ شی نو تاسو کو والے سے چی تپوس ہم کو والے سے اور تاسو ویڈیو ہم لے دلے سے صحیح شو نو ان شاء اللہ نور سبا بھائیوں اور نور پہ خدے بان سپارم اوکے السلام علیکم